دې په عمر کې برکت واچي تاسو یې امين الحمد لله الذي تفرد بالقدم والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه وهم خير الأمم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين مسلمانانو ورونو تاسو د ډیر وخت نه په انتظار وای او د انتظار زما غنت ناچیز لنو دلویو خلقو دا پارو لیکن دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یو قول دے معروف دے اغوی عرفت ربی بفسخ العزائم ما اللہ پی جندل پا دے دے چې هغه زمونږ کلکې منصوبې ډسمس او ماتی کی او کئی بل څه د الله صفت ده چې مشیت د هغه چلیږي ارس د هغه په فیصله او مشیت او په قضا او په تقدیر دی بار کیف اللہ دے زما د خلینا اس آغا صحوبہ سی چه آغا زما او ستاسو د ټولو د خیر وی ستاسو دا پروگرام اختتامی او بیا پا دے کے د درس قرآن کریم ختم تو ماشمانو ختمونا اللہ دے ټول مبارکو گرزی او دالوی جامعہ اللہ دے حقیقی معنوں کی پا قرآن او سنت آباد کی او اللہ دے یو گلشن اگرزی عزت مندو دنیا کے ایمان بہترین چیز دے او دی ایمان آبیاری دا چکیگی نو عددی زائنو نکیگی ورنہ سنگ چپیو لوخی باندے زنگ رازی نو دارنگے پا دے زڑ باندے یو زنگ رازی یو گن پا دے جمع کیگی
خدا غي تجدید چی کیږي نو پاغه کلمه کیږي په کومه کلمه چې الله دا دنیا پیدا کړې و خلق لګیا دي او دا وی دنیا د چا د مخه آباد ده او دا د چا د وجه پیدا شوی ده خرافات تی واهیات تی دنیا آبادم توحید لرواو دنیا با آبادم توحید لی او کله چې د الله دا یو واله او توحید نه بیا الله دا دنیا نه پرېږدي بیا به رواني او بیا به په دې هغه زلزله راشي چې هغه زلزله به داسې زلزله‌ای اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها بار کیف بہترین چیز دنیا کی اغا ایمان دے دغا ایمانو چھ اللہ رب العزت کلمہ اوتا عالم ارواح کے پیدا کرو نو التا عالم ارواح کے ما اوتانا یو وادا غستوا او ما اوتاتے دا ویلیو الستو بربکم او دغه وادا ما اوتا اللہ سره کړیوا من ویلیو بلا او الله زمنګ رب ته زمنګ بل رب نشتا زمنګ رب ته بیا دغه وادا اللہ انبیاء را لے گل او اغین نعمت کی ما اوتا باندی حساب کرو چھ ما اوتا یو وعدہ کروا او ما ویلیو الستو بے ربکم آیا زستا سورب نیم تاسو ما سرا دا وعدہ کروا تاسو ویلیو چھ آو اللہ تا زمنگا ربے دا وادا چه تاسو ما سره کړیوا نو اوس آغا ما بیا یاد کړم دا قرآن کریم اللہ اکبر دا آغا انبیاء کرامو تذکرہ چه کئی آغا تذکرہ ناشنا انداز کے کئی چرتا رب کریم ہوئی ما حضرت آدم را لے گلیو آغا دا وادا یاد کړیوا چرتا رب کریم ما اوتا تا اغا وعدہ یادی وی حضرت نوح میرا لے گلو اغا دا وعدہ تاستا یاد کڑوا لیکن یو ناشنا انداز سورہ مائدے میں اختیار کڑے دے رب کریم وی وَذُكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ اذ قلتم سمعنا واطعنا یاد کئی آغا نعمت دا اللہ پخپل زان باندے تاسو باندے چے اللہ کم نعمت کردے آغا یاد کئی وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ او آغا وعدہ یاد کئی دا آغا کلک لوز یاد کئی وَاثَقَكُمْ بِهِ چه مضبوطه کڑے وعدہ تاسو سرا آغا مضبوطه وعدہ وا اس دا وعدہ اللہ انبیاء را لے گل انبیاء کرام راتلل آغا انبیاء کرامو دا وعدہ ماوتا تیادولا حضرت نوح علیہ السلام آغا درد سرا چه کم چغولیوا او دا غین بعد بیا انبیاء کرام چه سمر را غلی دی رد شرک باندے آئی چه کم درد سر دا چغولیوا اغییم دا غوا دا یادولا چه تاسو اللہ سر یوادا کرده چه لا الہ الا اللہ دا غوا دا باندک لگ پاتی شئی آئی دا غوا دا خدا وعدہ د ایمان دا
دا بسنگ پورا کیگی او دا بسنگ وی او دیل بسکو انبیاء کرام خو نرازی زما استا ایمان دے چه امام الانبیاء دا غنباد بل پیغمبر دنیا تراتلو والا نشتے چاغتا دی نبوت ملاوشی داو زما ستا عقیده دا اس ارکل چه زما استا دا عقیده دا چه بل پیغمبر نرازی نو منگا تعالی اللہ دا انبیاء کرام وارثان را کړی دي او دا آغا انبیاء کرام وارثان دا چی دی نو دا دا دی امت علماء دی دا خیر القرون زمانوا صحابہ کرامو ابو بکر دا مشن دنیا تا رسو لا الہ الا اللہ مشکات کی روایت رازی بخاری کے امدے دارنگ نور محدثین کرام ذکر کئی کلچے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو او ار طرف تا د ارتداد یو دروازه کلاو شوا چاچ دین یو طرف تا شور شورو کا او چا بل طرف تا او چرتا نبوت والا را پاسے دل چا غی داوید نبوت شورو کڑے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آرا پاسے دو اوے چکم خلق زکاة نور کئی صداسیو چاہی دے زکاة نا انکارو کو زب جنگ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی سرنگ جنگ کے دی خلا الہ الا اللہ ہوئی ابو بکر صدیق ہوئی دا مشن دے اس دا پیغمبر پاک آغا دنیا ترسی وی پا اللہ قسم چی دا اوخی او بچے دل تا بیرا استاو ننی نراڑی و اغا نمانی نو جہاد بو سرکو اغا وی زما سینہ کلاو شوا او ما ویچ دا ابو بکر سینہ اللہ دیل کلاو کڑے دا او کلچ ابو بکر اغا خپل زمہ پارغی او زی عمر رازی او عمر دا کار کئی دنیا تے رسی او کلچ عمر زی عثمان رازی حضرت علی رازی رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین اگر رازی او زی دا خیر القرون اگا سوچ اگا ما او تا تا پدا سے طبقتم بعد طبقتن راو رسید زمانی تیرے دی زما استا زمانہ مرالا خدا با ما او تا سنگ محفوظ کو پیغمبر پاک فرمائی نبی علیہ السلام وی ایمان بوڑل غاڑی خود ایمان سا خوندون دی او آغا با سوک آچ کم دنو محسوسی سوک بے سکی پیغمبر پاک وی ذاق طعم الایمان ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا ذاق طعم الایمان دا ایمان ذائقہ دا ایمان آغا خوگوالے دا غی آغا میٹاس دا آغا چا محسوس کردے و آغا چا سکل دے چا غدر خبر را واغستے یو ودا را واغستا چا غوی زما رب اللہ دے من رضی باللہ ربا دوے میں دارا واغستا وبالاسلام دینا چه زما د جوان قانون چه دے نو آغا اسلام دے او بلے دارا واغستا چه زما پیشوا او زما مقتدا محمد عربی دے او زباغ پسی روانم دا یو دیر قیمتی ملغلری دی او کلچ دا نی نو یاد ساتی بیا چرم ایمان ننصیب کی من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا پر رب باندے راضی کے دل سے دی پر رب راضی کے دل دادی چھے اللہ تا رب اوائے او دا اللہ دا توحید ہر مرتبہ اغخ پلی سینے تا دن نکی لکہ سنگ چھے اللہ ہوئی
ان الذین قالوا ربنا الله یقینا آکسان چاچ داوے ربنا اللہ زمنگا رب اللہ دے ثم استقامو پیا ٹنگ پاتی شپا غیبان دے تاسو کتابونو کے زوتوئی ثم دا پارا دا تراخی رازی دے ثم کے شارام دغتا دا وڑا خبر نوا چیو سڑے با لا الہ الا اللہ ہوئی او ربنا اللہ با ہوئی او خبر آن رائی چکل نبی علیہ السلام آغت ایوی زنا او ستعداد سے ہوا شوی دے رازی دل تبا ادری گو دا کلمہ ببر ملاو او دا بو چه لا الہ الا اللہ او چکل کافرو دا خبر واوری دو چه بیت اللہ تا غیر آغلی دی او کلمه پا جہرن باندے ہوئے سرد دینا چه دا ابو بکر صدیق شرافت او دا غاغ درونوالے خوگوالے دا پا آغی کی مشہورو آغا دیر معززو خود دمرے ہوا سوک لتے ورکی چا دا خبو سرا راکا گا سوک پا مخ گزار کئی ابو بکر صدیق دمرا زخمی دے چه دا آغا مخ نشی پی جندے او کور تراڑے شو او چه کور تراڑے قومیت خبر مخل رالا او چه کلا او دی ټول کافر تر دی چه آغا ٹیم پورے مورم کافر دا او ابو بکر صدیق خلاف بکواس دا سوک نشی برداشت کولے زما بس ایمانی ایمان دا ابو بکرو ایمان دا عمر او دا عثمان او دا علیو ایمان خدا غیو چه آغای خپل هر خواہش او خپل هر تمنا شاتا غرزولی وا خدا محمد عربی سات پر خودل او دا غمل گرتیا دای نو پر خودی او قرآن وی معیار د ایمان اصحاب دی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ منافق تیم ویلیو آمینو کما آمن الناس ایمان دا سراڑی لکا سنگ چه صحابو ایمان راوڑے دے ستاسو دے ایمان دا پارا معیار دا معیار ایمان دا صحابہ کرامو دے یہود رالل نسوارا رالل ویکونو ہودن او نسوارا تحتدو یہودیان شیدن ہدایت ببیا ممئی نسوارا شی پیرنگیان شی انگریزان شی نو ہدایت ببیا ممئی اللہ داغی جواب کئی نو اللہ وی فین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اہتدو دروغ وی دی دا صحاباو ایغنت ایمان چراڑی نو علب ایمان پکرات لیشی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا کد عمر غنت ایمان نو دا ابو بکر غنت ایمان نو بیا آغا ایمان ندے منظور مات دا آغا خلق دے چے دیتا دا دی پدی زڑنو کی دا ایمان ما مضبوط کڑے او لکل دے کتب فی قلوبہم الایمان دا غی زڑک اللہ ایمان لکلے ہو مضبوط کڑے ہو دن کڑے ہو او اغی دا سے دن پردو تا رسولے ہو چھے اغی ہر سا برداشت کولے شو خود ایمان خلاف اغیو لفظ اوریدل اغی نشو برداشت کولے کتب فی قلوبہم الایمان اول بنی زکبئی چھے اللہ وی حببا الیکم الایمان وزینہو فی قلوبکم دے اللہ تاسو تا ایمان محبوب گرزو او بیا یغستاسو زڑ ابو بکر صدیق تا ایمان محبوبو زکا خو ابو بکر صدیق طول ہر سبرداشت ابو بکر وی تر اغا پورے بخورا کو نکم
چې د محمد رسول الله د حالت نه نیم خبر نه کوم خوراک. هغه وایي صبح کوم ویلاړ شه او ام جمیل ته ووایا هغه پټه پټه مسلمانه شوې وه وی هغې ته ووایا چې د ابوبکر دا پیغمبر څه حالت دی چې کله د شپې تیاره شوه مور د بچي د پاره هر څه کوي د مور نعمت دا لوی نعمت دی. هغه راځي هغه غریبه ځان له یارېده نو هغه ته وایي زه خو نه پیژنم نه محمد پیژنم نه ابوبکر. ووایه وی روغ رمټ دی. وی کم ځای دی؟ وی پلان کی ځای کې دی. وی ښه وی زه بچه اوس خو خبر شوې خوراک وکړه. وی نه خوراک نه کوم تر څو مې چې پیغمبر پاک په خپلو سترګو لیدلی نه دی تر هغه پورې نه کوم خوراک. او بیا مور په اوږه سره ځان باندې دا غلا سچوي روانوي او د شپې بوځي او هغه ځای مسلمانان زخمی مسلمانان پراته دي او پیغمبر پاک دی او چې پیغمبر پاک سره غاړه غړی شو نو بیا یې زه پاده مور له دعا وغواړه او هغه دعا پیغمبر غواړي او قبلیږي. ذاق طعم الایمان ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا وبالاسلام دینا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکه. بیا بهر سرازی دغه ابوبکر دی چې هغه ابوبکر د پیغمبر پاک سره روان دی او هر قربانی برداشت کوي او اوښې ساتلې وې. ذاق طعم الایمان ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. هر څه برداشت او دومره دنګ غر حیران شي انسان چې هغه ځای ته لاړ شي. په هغه غر باندې سړی چې خیږي نو سړی وایي چې یا الله کله به دا ځای راځي چې زه دغه غار ته ورسم او دا صحیح کم او تش بنده نشي خطی. ابوبکر صدیق د پیغمبر پاک د خپې د بوی ختمولو دپاره ځکه جاسوسان لګیا وو او په هغه ټایم کې داسې خلکو چې هغوی به د قدم بوی معلومو او د پیغمبر قدم پسې هغوی پوزه کته ګرځوله چې دا قدم په کومه لاره تللی دی. د هغې حکمت دا و ګینې پیغمبر د ابوبکر نه ډېر تکړه او چالاکو او چست او چالاکو لیکن هغه جاسوسان شاته لګېدلي وو. ابوبکر وی زما کار څه کېږي خو ستا جان به بچ کوم او هغې په اوږو باندې واغسته او هغه غار ته یې خیجئ. ذاق طعم الایمان ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا وبالاسلام دینا. الله الله هر څه برداشت کړو. ایمان وای دیتا او ایمان د دې نه عبارت چې کله زړه ته یو ځل خبره کوزه شوه او الله او رسول ورته راغی هغه بیا بل څه نه برداشت کوي. سیر یو واقعه لیکي اول شهیده په اسلام کې حضرت سمیہ رضی الله تعالی عنها چې کله خاوند دی ولاړ دی داغی خاوند یاسر ولاړ دی عمار ولاړ دی او ابو جهل ظالم هغه راګیره کړې ده او هغه ابو جهل ورته وایي دې ټیم کې به اوس ته الله اکبر کوپر کې وای به چې زه محمد نه منم او د محمد دین نه منم او هغې نه مطالبه کوي یو دوه اوښانې راوستل یو اوښلی پړی یو خپې ته وتړه بل طرف ته او دې له خپو سره وتړل او مخالف سمتونو ته یې روان کړه او ورته وایي وایه شا به کوپر وکړه او هغه ټیم کې وایي و ظالمه ته زمان هغه ټیم مطالبه کې چې ما ته الله زما مقامات هغه اوس مخې ته نیولي دي او زه ورته ګورم ما ته خپل کور زما جنت کې ښکارېږي او ته ما ته دا وایې چې په محمد کفر وکړه نه کوم او هغه نیزه را خلاصه کړه د خپو مینځ کې او اوښانو له یې منډه ورکړه او هغه دوه ټوکړې شوه
او خاوند ولاړ دی جاړي او هغې طرف ته زوی ولاړ دی جاړي او پیغمبر پاک تیریږي په هغه ځای او دا پس منظر ویني او اصبروا یا آل یاسر ان موعدکم الجنه و د یاسر خاندانا صبر کوئ تاسو ټولو له به الله جنت درکوي ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا یو خو نه دی ایمان چې چاوړو اصحابو او اوس به هم هغه څوک وړي چې د صحابو په نقش قدم رواني ذاق طعم الایمان صحابه کرامو دغه عمار دی د سمیه بچه او هغې راګیر کو ورته وی وجنو دی او د هغه د خولې نه کلمه وخته کلمه د کفر وخته اړه کې دننه ایمان دی ذاق طعم الایمان ایمان زړه ته کوز شوی دی خو په خولې کلمه راله او چې په خولې کلمه راله ځکه هغه د وقت فرعون ابو جهل چې د هغه فرعون هم ظالم و د هغه ظلم و او چې کله کلمه د کفر وی پیغمبر پاک ته خبر راغی وی عمار کفر وکړو عمار لاړ بیا واپس شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی نه کلا ان عمارا مولع ایمانا من قرنه الى قدمه چرې داسې نشي کېدی زما د عمار دا د ایمان ډک دی ډک او د هغه د سر نه واخلې تر خپو پورې هغه ایمان او ایمان دی مولع ایمانا من قرنه الى قدمه واختلط الایمان بلحمه ودمه داغه ایمان داغه د غوښ او د وینو سره ګډوډ شوی دی زه نه منم چې ایمان چرته عمار او چرته هغه مرتد کېدل دا زه نه منم او چې کله عمار راغلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپلو لاسو داغه په مخ باندې داغه اوښکې پاکوي او هغه له تسلي ورکوي او الله آیاتونه رالیږي چې چا کفر وکړ لیکن زړه مطمئنو په ایمان باندې نو الله وایي دا زړی چې مطمئنو او زړه کې دننه ایمانو د باندې هغه سزا نشته ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا دا پر رب رضا دا ان الذين قالوا ربنا الله ربنا الله کې دا ټول رال الله ستا غونته هیڅوک نشته ته دارسنه مخکې وې او دارسنه رستو به وې صفت د وجوب الوجود کې الله ستا برخیدار نشته سیده الله دا د دې تم شامل چې الله ستا سره بل خالق نشتا الله ستا په شان بل یا الله د عبادت لایق نشتا او الله ستا په شان صفات د چا نشتا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله الله او دغه رب باندې راضي کېدل
دے سر سر دا من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا کم اسلام کم چه محمد الرسول اللہ راوڑیو آغا نظام چه آغا دا تمام انبیاء و نظامو آغا نظام دا دین اسلام چه اللہ وی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا ورضیت لکم الاسلام دینا نو اللہ مالا خوخ کرے دغا اسلام او قانون چه تا خوخ کا گوریات ساتئی پا دی اسلام کے او دی ایمان کے یہودی نجمع کی مولیانو لا بدعات لارل ختم شو نو بدعات تی لارل دا قبرونو آغا توافونه به کول او شومه او سلوختی او کلیزه او بدعات نن اغا مولیان رالل نو آغا وی یهودی زما رور دے و عیسائی زما رور دے واو رئی دے ایمان اعلان پیغمبر پاک فرمائی والذی نفس محمد بیدہ لا يسمع بی احد من هذه الامة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار یو یهودی یو نصرانی چې زما د نبوت اعلان واورید او بیا په ما ایمان را نړاو مړ شونو دا جهنمی دوزخی دی یہودیت تے منسوخ دے نصرانیت تے ختم دے او کمیو یہودی چاگا یہودی دے نو دا کافر دے وغتا چے سوک اسم ہوئی چے دا پا حق دے دا مولا کافر دے او کددی مولا سوک سپورٹ کئی غام کافر دے او پر طول خزو طلاقی دی او دا دینا پس کا نسل رازی حرامیان برازی دا تا کم زائنہ پیدا کچھ مالا اس پہ ایمان کے دا اچار بوتل جوڑے چاگی کے دراڑو پار منس کے ماں اتاوائیو غیر المعذوب علیہم والظالین نبلو کی وائیو فرضو کی وائیو اللہ ما دے یہود دلارے ناو ساتے نما دے نسواراو دلارے ناو ساتے بیا ویترو کی وایو نخلعو ونترکو من یفجرک آغا یہود چو قرآن و تا خنزیران وی آغا یہود چو قرآن و تا شادوگان وی آغا یہود چو پیغمبر پاک ویلیو اخرجو الیہودا والنصارى من جزیرت العرب آغا یہود چو قرآن وی دا دا اللہ دشمنان دی آغا قرآن آغا یہود چو قرآن وی دا نبی دشمنان دی آغا یہود و نسوارا چو قرآن وی دا دا پیغمبر دشمنان و دا قرآن دشمنان دی او دا دا ترقی دشمنان دی دا منس پورے ٹوکے کئی داستا ازاد پورے ٹوکے گئی آغا یہودی اسمال راولی او وحدت الادیان مذہبی ہم آہنگی او قومی ہم آہنگی دادو کپر چغی شوروشوے لیڈران خاموش تی پر رب کعبہ میں دے قسمی سباب دا اللہ دربار کے وام ننے دلتا وام لیڈران خاموش تی دے سیاسی پارٹو او دے اسلامی تنظیمونو یو ظلم امرے سلزل نمرے دا محمد الرسول اللہ راوڑے شوے دین او ایمان در لتسنس کئی او یہودیت پکرا دنک تلاو سم خاموشے او داغی سرسرا پا دی رازی شو چھ محمد الرسول اللہ آغازما پیغمبر دے زد بل ہچا طریقے نمانم زد کرسمس ڈے نمانم پا کرسمس ڈے کے
شرکت کول دا د مسلمان کار نه دی، دا د عیسائی کار دی. کرسمس ډے کې ودرېدل او د هغې دپاره تحریف کول نو دا خو پخوا نه د یهودو او د نصاراو شیوه وه. قرآن کریم ویحرفون الکلمه عن مواضعه، دی د الله احکامات د خپلو ځایونو نه اړوي او بدلوي یې، دا محرفین دي. دی تورات بدل کړو، دی انجیل بدل کړو، نو اوس تورات شته او نه هغه انجیل شته، او که وی پرزن چرته نو هغه منسوخ دي. اوس به خبره د قرآن چلیږي و مهیمنا علیه. او هغه یهود لګیا دي خفه کیږئ ما، د هر یو ذمہ داری تاسو یو څو دانو ته پرېښودي، هغې به لګیایي. که منکرین حدیث راځي او هغه د انکار حدیث لګیا دی نو هغې له به هم یو څو دانې او نور به خاموش ناست دي. که یهودي لګیایي، که نصراني لګیایي، که مشرک لګیایي او که بدعتي لګیایي او د ائمو دشمن لګیایي، نو یو څو به لګیایي او دا هغه مجرم دی او خلق به ورته کرځلم کوي او هغه به چې دی نو بدو باندې ستایله کېږي. ولې دا دین یوازې د یو ملاو، دا دین یوازې د یو څو دانو، دا خو هغه دینو چې ما او تا ته دی هغه ایمان ښودلی و چې هغه ایمان کله راغی. بارکیب ما آیاتونه ویلیو د صاحب یاسین ته چې الله ایمان نصیب که نو هغه صاحب یاسین ولاړ دی او هغه صاحب یاسین ته ټول کله بل طرف ته ولاړ دی او هغه وی انی آمنت بربکم فاسمعون، او هغه ټول قوم یو طرف ته دی او وی واورئ ما ایمان راوړی دی، انی آمنت بربکم، ما ستاسو په رب ایمان راوړی دی چې تاسو یې پیدا کړي. فاسمعون، زما دا اعلان واورئ، پټه خبره نه کوم او ایمان پټ نه پاتې کیږي. چې کله د موسی علیه السلام قوم را پاسید، موسی یې وجه، نو هغه ټیم هم رجل مؤمن ایمان پټ ساتلی او تر هغه پورې، خو پاسېده وی اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله. بس ته نوره خبره د ډاګې ده، نن یې په ډاګه وام او نن یې په ډانګ ټوکلي وام. یاد ساتئ د ایمان خواږه به هله نصیب کیږي چې موږ دا ووایو چې رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم رسولا. هله به د ایمان خواږه نصیب کیږي او دې له په دې زړه کې داسې ځای ورکو. ثم استقاموا که هر سرات لل، که بچه پاتے کے دا پاتی دیشی، که قوم پاتے کے دا پاتی دیشی، که ملک پاتے کے دا پاتی دیشی، ہر سا پاتے کے دل، که ٹبر پاتے کے دا، ملگر پاتے کے دا، خود پیغمبر پاغ قرآن او دا پیغمبر پا دیسو دا پیغمبر پا نظام غیرت، دا چه زما استا ایمانی محور وی. ما خورړه ډېر غوښتل چې څه ووام، خو تاسو لرې لرې نه راغلي یې او موږ په لاره د باران د وجې لیټ شو. پیغمبر پاک یو صحابي ته یو ناشنا خبره کړې وه، الله سفیان ابن عبدالله ثقفي ته هغه ورته مختصر غوندې مزیداره خبره وکړه جامع، وی آمنت بالله ووایا ثم استقم، بس بیا پې کلک شه، د دینه د څوک اونو خوځئ او هغه باندې قایم او دایم ودرېږئ. زما عزتمند توحید په دې باندې شکر وباسه د الله ما او تا ته نصیب کړی دی. ډېر خلک پراته دی لا او په احادیثو غیرت وکئ، شکمن نشئ. د دوی زوی مولیانو او د نن د خود ساخته تحقیقاتو نه چرته متاثره نشئ او د پیغمبر پاک احادیث صحیحه مو د لاسه ګورې پاتې نشي. او خبردار دین
دین اسلام دے چرته چې دی نو د مولیانو په پګړو دوکه نشئ او چرته په دې دوکه نشئ چې هغوی تا ته یهودیت او نصرانیت را مخې ته کوي اس دیس میں توحید کا نقارہ بجا دو ایک ضرب سے سوہی ہوئی بستی کو جگا دو پہنچا دو ہر ایک گوشے میں اسلام کا پیغام اور شرک کی اوہام کی بنیاد ہلا دو اسلاف کے اخلاق کا بن جاؤ نمونہ گالی دے تمہیں کوئی تو تم اس کو دعا دو سب سے بڑا فرض ہے اس وقت تمہارا جو تفریق آپس میں ہے ان سب کو مٹا دو دنیا کو دکھا دو کہ ہو تم عزم کے پھیکر راستے میں حمالہ ہو تو ٹھوکر سے ہٹا دو مومن ہو جھکو ایک فقط اللہ کی آگے مسلم ہو سر اسلام کی عزت پہ کٹا دو پھر زندہ کرو شیوے رسول عربی کا باطل کے ابھرتے ہوئے جذبوں کو دبا دو میراث میں تہذیب عرب تم کو ملی ہے آپاک میں دوم اپنی تمدن کا مچا دو ما تعالی اللہ انبیاء را کڑی دی او داغی پا نقش قدم روان شئی صحابو تابعین تب تابعین ائمہ مجتہدین دا خیر القرون او زما ستا تاریخ کے بیا آغا خلق پرات دے چاگئی تروس پورے خلق پاغ خپل نظمونو کې یادی او غیرت پہ کئی قاسم نانوتوی وڑو کے سڑے نو شیخ الہند وڑو کے سڑے نو شیخ طاہر وڑو کے سڑے نو شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ وڑو کے سڑے نو ماو تعالی اللہ سلاپ را کڑی دی پاسا او زان کے خپل ود ضمیر بیدار کا قرآن زدکا طالبہ سنت زدکا طالبہ فنون زدکا چی یہودیت او نصرانیت دا اغی ہر یو حربا آغا پا شاو غرزے آغا چی عیسیٰ علیہ السلام تدا اللہ زوی وی آغا خنزیران نیست نسوارا او عزیر علیہ السلام تا چی دا اللہ زوی وی آغا یہود دا خنزیران او شادوگان چی پیغمبر ورطویلیو یا اخوان القردت والخنازیر او دا غی پرکٹی تخریب کار چی دا غی ہر حربا پس پاکے اللہ دی کی او اللہ دی زما استا ہر لمحہ استقامت نصیب کی اللہ مو خوشالہ کامیاب کامران لرا اقول قولی هذا استغفر